یو ځل جبرائیل علیه السلام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خواته راغی. هغه چې کله جبرائیل علیه السلام ولید نو پریشانه ورته ښکاره شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل جبرائیله څه خبره د نن خفه ښکارې؟ جبرائیل علیه السلام ورته عرض وکړ ای د الله رسوله، نن ما ته الله تعالی حکم کړی دی چې جهنم وګوره، د هغه په کتلو سره ما باندې د خفګان اثرات را پیدا شو. رسول علیه السلام ورته وفرمایل ما ته د جهنم حالات ووایه. جبرائیل وویل د جهنم 7 درجې دي، تر ټولو لاندنۍ درجه کې منافقین اچول کیږي. په 8مه طبقه کې به الله تعالی مشرکین اچوي. 5مه طبقه کې به د لمر او سپوږمۍ عبادت کوونکي اچول کیږي. په 4مه طبقه کې به د اور عبادت کوونکي اچول شي. په 3مه طبقه کې به یهود اچول کیږي. په 2مه کې به الله تعالی عیسویان جهنم ته غورځوي. له دې نه وروسته جبرائیل علیه السلام خاموش شو. نبی علیه السلام ترې پوښتنه وکړه چې جبرائیله ولې غلی شوې او اوله طبقه کې څوک اچول کیږي؟ جبرائیل علیه السلام ورته عرض وکړ د الله رسوله، په اول درجه کې به الله تعالی ستا د امت ګناهکاره بندگان اچوي. کله چې نبی علیه السلام دا خبره واورېده چې زما د امت ځای به جهنم وي او هلته به اچول کیږي، بې حده ډېر غمجن شو. نبی علیه السلام د الله تعالی په حضور کې دعا شروع کړه. 3 ورځې هم داسې تېرېدې. نبی علیه السلام به جومات ته تللو، لمانځه نه پس به بیرته خپلې حجرې ته تشریف وړ او دروازه به یې په ځان پسې بندوله او د الله تعالی په حضور کې به یې ژړا او فریاد کاوه. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم حیران پاتې شول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله جومات ته تشریف راوړي بیا کور ته هم نه ځي، حجرې ته ځي. کله چې 3مه ورځ شوه، ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه صبر ونه کړی شو، دروازې ته راغی او دروازه یې ووهله. بیا یې سلام واچو لیکن د سلام جواب یې رانغی. هغه په ژړا شو. عمر رضی الله عنه خواته ورغی، ویل ما سلام وکړ خو د سلام جواب رانغی، تاسې ورشئ کېدای شي ستاسو ته جواب درکړي. هغه هم ورغی. هغه 3 ځله سلام وکړ لیکن د سلام جواب یې رانغی. عمر رضی الله عنه حضرت سلمان فارسی ته راغی او د دې واقعې یادونه حضرت علی کرم الله وجهه ته وکړله. هغه سوچ وکړ چې د دومره عظیم شخصیت د سلام جواب رانغی، ما ته هلته تګ نه دی پکار، بلکې زه به د هغه مبارک د سترګو نور فاطمه رضی الله تعالی عنها ورولېږم. او هغه همداسې وکړ چې فاطمه رضی الله تعالی عنها یې ټول احوال نه خبره کړه او د هغه حجرې دروازې ته ورولېږله. هغه چې کله دروازې ته ورغله، بابا جان غږ یې ورته وکړ السلام علیکم. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل لور आवाज واورید، له خپل ځایه راوچت شو، دروازه یې ورته خلاصه کړه. د سلام جواب یې ورکړ. بیا ورته بیبي فاطمې وویل بابا جانه څه خبره ده چې 3 ورځې کیږي چې دلته تشریف راوړې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې جبرائیل زه خبر کړم چې زما امت به هم جهنم ته ځي. فاطمې لورې زه د خپل امت ګناهکارو په غم کې ډوب یم او خپل مالک خپل رب نه دعا غواړم چې هغوی معاف کړي او د جهنم له اوره یې نجات ورکړي. نبی کریم علیه السلام بیا په سجده پرېوت او په ژړا یې شروع وکړه، یا الله زما د امت په ګناهګارو بندګانو باندې رحم وکړه او هغه د جهنم له اور څخه خلاص کړه. الله تعالی حکم وکړ ولسوف یعطیک ربک فترضى، ای زما دوسته غم مه کوه، تا ته به دومره څه درکړم چې ته به ور باندې خوشحاله یې. رسول الله علیه السلام په خوشحالۍ راپاڅېد او ویې فرمایل خلکو الله تعالی ما سره وعده کړې چې زه به د قیامت په ورځ ستا امت سره داسې معامله وکړم چې تا به پرې خوشحاله کړم او زه تر هغې نه خوشحالېږم تر څو زما آخرني امتي جنت ته نه وي داخل شوی. سبحان الله، زموږ خوږ پیغمبر په موږ باندې دومره مشفق او مهربان او همیشه د خپل امت په غم کې اوښکې توی کړي دي. الله رب العزت دې موږ تاسو ټول د خوږ نبی
رښتیني خادمان وګرځوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.